وړي کوم کلیپ به تر جوړ کو کنه لکه دوه ټیم موږ ویلو دي چې خونه جمعه سره زایدا ته صحیح سام سوته دي لکه شپ خون د نکري د جان شوا دا وړي کوم کلیپ به تر جوړ زادا مخکې سا مار شاته مار غره وګورې به ګوجې دی وګره وګره ميا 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 ميا